د ننګرهار والي سره د پوهنې وزیر په ملتیا د ترکیې سفیر ولیدل. د ننګرهار والي حاجی مولا محمد نعیم اخوند سره د پوهنې وزیر مولوي حبیب الله اغا په ملتیا د ترکیې سفیر جنگ اونال ولیدل او په دې ولایت کې د پوهنې او نور برخو کې په دوه طرفه همکاریو خبرې وکړې. د ننګرهار مرستیال والي په مشرۍ د سوالګرو ټولولو ورسره د مرستو تر سره کولو په موخه ناسته وشوه. د ننګرهار مرستیال والي مولوي عزیز الله مصطفی په مشرۍ د اړوند ادارو مسؤلینو سره د سوالګرو ټولولو، تثبیت، بیومټریک او ورسره د لازم مرستو تر سره کولو په موخه ناسته وشوه. ننګرهار کډوال او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست وايي 50 کډوالي کورنۍ د جامو ګنډلو برخه کې ل شپږ میاشتنۍ زده کړو فارغ شوي چې هرې فارغ شوي کورنۍ ته د زرګونو افغانیو د خیاطۍ وسایل هم ورکول شول. د کډوالو د رئیس په وینا دغه کورنیو کې د کډوالو ترڅنګ نور بیوزله کورنۍ هم شامل دي. ننګرهار کې 1570 اړمنو کورنیو ته نغدي او خوراکي مرستې ویشل شوې. د ننګرهار کلو بیا رغونې او پراختیا ریاست د خوړو نړیوال پروګرام په مالی مرسته په بټي کوټ ولسوالۍ کې هرې کورنۍ ته 2900 افغانۍ، 10 پاکټه د خوارځواکۍ ضد مواد او 2 پاکټه سوپر سیریال ورکړل شول. د عامه روغتیا وزارت چارواکي وایي چې د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله په ځانګړي شفقت د هیواد په 313 ولسوالیو کې د عمومي روغتونونو د جوړولو لپاره شاوخوا 1 میلیارډ افغانۍ بودیجه منظور شوې ده چې د ودانیزو چارو تدارکاتي پروسه یې عملاً پیلېږي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وایي نړۍ سره د اسلامي امارت سیاسي اړیکې د اسلامي اصولو پر بنسټ دي. نوموړي دا خبرې بغلان ته د سفر په ترڅ کې د دوشي ولسوالۍ په جامع رازقیه مدرسه کې د دستاربندۍ په مراسمو کې وکړې. او د افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت په پکتیکا ولایت کې د پاکستانی پوځ د وحشیانه هوایي بریدونو په خبرګون کې ویلي چې اسلامي امارت دغه وحشیانه عمل د ټولو نړیوالو اصولو خلاف کړنه او تجاوز بولي او اسلامي امارت به دغه کرغېړن عمل بې ځوابه پرې نږدي بلکې د خپل خاورې او حریم څخه دفاع خپل حق ګڼي.